د خیبر پختونخوا آل ګورنمنت امپلایز ګرند الاینس اسمبلی چوک کې یو لویه درنه ورکړې په کوم کې چې په زرګونو تعداد کې سرکاري ملازمینو ګډون وکړو. د سرکاري ملازمینو ویناوه کو صوبای حکومت د دوی مطالبات منظور نکړو نو دوی به په 10 فروری د اسلام آباد ګیراو کوي. پیښور کې آل ګورنمنت امپلایز ګرند الاینس احتجاج کړ او اسمبلی چوک کې د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړ. د سړک بندیز له وجوه د ګاډو اوږد قطارونه لګیدلې. احتجاجی مظاہرے کے خیبر پختونخوا ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری استادان شامل شوی. ملازمین اسمبلی چوک کے درنا ورکڑو. دوی مطالبہ کولا چې په اډهاک برتی شوی استادان دے مستقل کړی شي او ټول اډهاک ملازمین دے بیسک پے کې زم کړی شي. څنګه چې تاسو تلم دے چې کله سرکاري ملازمین تنگ شنو هغه روډ تر شي هغه احتجاج تر شي منګه او تاسو منګه په دې بنیاد باندې راوتیو چې سر موجوده حکومت زمونږ سره پروس کاله یو وعده کړی و یو معاہدہ کړی و هغه دا و چې یو خو موږ ته دا خبره کړې چې موږ ټول سرکاري ملازمین له 25% ډسپیریټي الاونس ورکو. زه افسوس کوم چې مرکزی ملازمین ته ملاو شو خو په صوبو کې چاته ډسپیریټي الاونس نه ملاو شو. خصوصا زمونږ په صوبه کې خو زمونږ سره قسم مزاق وکړو چې هغه خلک چې چاته مخکې نه مراد محصولو هغه ته ډېر الاونسونه ملاودل هغه له زمونږ نه په 3400 باندې ورکو. خو چې کوم خلک محروم او چاته ډسپیریټي الاونس ضرورت هغه ډسپیریټي الاونس موږ ته ملاو نه شو نو زمونږ اولنی مطالبه دا ده چې موږ د مرکزی معاهده مطابق 25% ډسپیریټي الاونس په جاری بوي لایمل بسوي کسو دغه خبره زمنګدار چې زمنګا حکومت زمنګ سره معاهده کړو چې تاسو کوم اډهاک ریلیف دی غوږ بو دي تنخوا کې زم کو او په دې تیر بجټ کې رسو دا وا چې زمنګا په بنیادی تنخوا کې زم کو تاسو مونږ پیر ویژن کو زړه افسوس کوم چې پیر ویژن نه کړل زمنګ د حکومت نه مطالبه ده چې فورن زمنګ چې څومره اډهاک ریلیف دی غره بنیادی تنخوا کې زم کی او مونږ له پیر ویژن وکي زمنګ 64000 رونه هغه د ریګولایزیشن نه هغه د پرمننت کېدو نه محروم دي زمنګ د حکومت نه مطالبه را چې دغه ځوانان دي نور د بیچنه نه وباسي نور د پریشان نه وباسي فورن دي دغه مستقل کی بل لاج زمنګ په صبح کې ډیر خلک د اپګریډیشن نه محروم دي هغه ته د ون سپ اپګریډیشن ورکی بل زمنګ د پبلک هیلث په محکمه کې پوسټونه ختم کړي هغه سمدستي بحال کی دغه شان زمنګ نور مسایل دي زمنګ د صوبای حکومت نه مطالبه را چې فورن دي زمنګ د مطالبات منظور کی کنه نو ان شاء الله زمنګ نن دلته احتجاج دي منګور دا احتجاج منګه په درنه کې بدلو کو احتجاج ختمو دا زمونږ فیصله وروسته کو ان شاء الله موږ په لاله ناش ولتا دغه خبر زمونږ داله چې مرکزی پوینټ زمونږه بیا موږ په لاله دغه مونږونه په 10 پروي به ان شاء الله موږ اسلام آباد ته ځو هم به اسلام خون کې مهربانه زمانو ورسان خلیل دې د ملګرو استادان صوبای سیکټی جنرل او دا حقیقت صوبای ممبر او دا رنګي مطلب چې نن د احتجاج تاسو ګورئ نو دا موږ سره کوم وعدا په نن ورځ باندې شو یو کال شو لکه محمد شاه بچا تاسو د ټوله خبرو کې لہذا موږ دا وایي چې دا مطالبات ونمل او شي او کو نمل شو نو په داس فرغره باندې ان شاء الله په حسابات کې بیا داسې درنه ورکو چې ان شاء الله دې د حکومت یا ساتي چې ان شاء الله رحمان الرحیم لیاقت احمد صوبای جنرال سیکریټری ینګ ټیچر اسوسییشن تاسو ته مخاطب یم. ټول نمخ تاسو شکریا ادا کوم چې زمونږ د پندال ترغله نن جی د ټولو صوبې ملازمین دلته راغلي دي او زمونږ چند مطالبات دي چې فدرل ګورنمنت او صوبای ګورنمنت موږ سره کمټمنټ کړو او یو کال مخکې مونږه په اسلام آباد کې درنه کړې و هغه الته کې مونږ سره خبره وکړه او تر اوسه پورې زمونږه مطالبات تسلیم نشو. پای کې ډومبنې چې کوم د نوغه ډسپیریټي الاونس چې ټول ملازمینو ترمنځ د تنخواګانو فرق ختم کړي شي. دویم نمبر چې کوم لوی مطالبه ده چې په پښتونخوا کې صوبایي حکومت د انصاف داوی کوي د 64223 استادان برتی کړي دي نن تاریخ پورې هغه در په در او خورې په سر دي تر اوسه پورې چې کوم د نوغه ریګولر نشو دا وګورئ چې دا مازور خلک مونږ سره راغلي دي په ټوکانونو باندې ګرځي لری لری سټیشن باندې ډیوټیانی کوي فیمیل ته چې کوم د نو میټرنټی لیو نه ملاويږي مونږ ته سړي لیو نه راکړي کیږي مونږ ته ترانسفر حق نشته مونږ ته انکریمنت نه لګي بس په صابون ولړ خلک برتی کړي نو له هازه مونږ نن د اعظم کړي چې مونږ د خپل حقوقو لپاره راوتیو کفاره که زمونږ د مطالبات نن تسلیم نکړي شو مونږ حکومت مستقیل یا ریګولر نکړو نو په 20 تاریخ زمونږ بیا صحیح در نه د صوبای اسمبلی مخې ته هغه د مطالبات او د تسلیم کېدو پورې مشر ټي وي زما عرض ده چې خپل باندې ډیسیبل یم خو له ډیسیبل لپاره دا اصول پکار دي چې کم ځای کې هغه ډیوټي کوي چاغل نیرس دی ورکی دا زمونږ د ډیره بدقسمتي ده چې د کی پی ګورنمنت چیرې وځه پوری داس د غونه کو چیرې نیر سټیشن چیرې نو هغه ورته ملاوي شي مازور له داغه نږدې سټیشن چیرې هغه ور کول چیرې دا داغه حق دی چې دا غیل ور کړی شي نو دا زمو مطالبه ده د کی پی د حکومت نه چیرې مازور کسان زمونږه مین مطالبه داري چې وفاقي ګورنمنت پر رننګ باندې 25% ډسپیریټي ورکا خودل ته په صوبو کې ډسپیریټي زیاته کا او چې کوم کسانو غشتغم زمونږ لري خو زمونږه تا هغه حساب سره ملول چې مونږ ته په سیلینګ باندې ملول
په انیشل باندې. بل خبره دارا چې زمنګ په صوبا کې زیاتی یونټی زیاتی ډپارټمنټ لګیا دی دی پرایوټایزیشن نچکاری کوي. بل داغینا غټه خبره دارا چې د مهنګای تناسب سره په تنهاګانو کې چې 18 ترمین سره په صوبې سره د اختیار شته د دې منګلا تنهاګانې سیوا کی. لہذا زمنګ چې سونه ډهاګ ټیچر دی منګ لیکه پړه ایم اے بی اے پی ایچ ڈی کسان ینګ لکان دی برتی کی ڈھاک باندھی اور بیا ہوتی تاسو فارغ ہے اس دا یو ڈرامے ہم چالو کا چمنگ بھائی لیڈر اخلو دا ٹیچر نو منگ بہ سیکنڈ شفٹ چلے ہوا منگ بہ 20,000 دا پا تعلیم یافتہ نوجوانانو پورے مذاق تھے حقیقا دا دے خلاف بھرپور روتے دا منگ دا تر دے ساتھ پورے دا دے حکومت یو نمائندہ نے راغلے سیوا دے ایس پی نے چاہا دا ہوئی احتجاج کوون کو دڑ کور کڑے کم مطالبی منظور نشوے دوی ببل سما فروری د اسلام آباد گہراو کو دوی ویل چ د حالات خرابې دو ذمہ دار به صوبائی حکومت وی.